زمون په دین کې دا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر چې دا له دعوت سره تعلق ساتي او د هر مسلمان د خپل علم مطابق ذمہداری ده چې هغه به امر بالمعروف کوي او نهی عن المنکر به کوي. دا یو ډیره اهمه فریضه ده. دا فریضه ده چې انبیای کرام علیهم الصلاة والسلام ادا کړې ده. او بیا د هغې نه بعد چې کوم د انبیای کرام علیهم الصلاة والسلام وارثان دي علماء کرام دا د هغوی ذمهداري ده چې دا به ادا کوي. دغه رنګه د هر قوم او د کور مشر چې دا دین ورته څومره یاد دی او هغه باندې یادول لازم دي، هغه به هم په خپلو حدودو کې دننه امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي. خو دا کار به په غټه سطح باندې حکومت کوي. د حکومت دا ذمه داري ده چې د نیکو امر وکړي او د ګناهونو نه خلق منی کړي. که دا کار یې ونه کړو هغوی نه به الله رب العالمین تپوس کوي. دا نه چې الټه کار کوي، د ګناه امر کوي او د نیکو نه خلق منی کوي، نه، بلکې د نیکو امر او د ګناه نه خلق منی کول، ځکه دا امور طاقت هم غواړي او هغوی سره اسباب او طاقت شته دی چې استعمال یې کړي دی دپاره. نو علماء کرام به هم دا ذمہ داری ادا کوي. کدا ادا نکی نو پدی باندې الله رب العالمین قران کریم کې لعنت ویلې ده، څوک چې امر بالمعروف نه کوي او نهی عن المنکر نه کوي. دا رنګه په حدیثو کې د دې ګڼ وعیدونه راغلي دي چې یو کس دا ذمہ داری نه ادا کوي د امر بالمعروف او د نهی عن المنکر. او نن سبا دا که مونږ وګورو دا ذمہ داری ډېر خلک پیژني نه، او که پیژني نو هغه ادا کوي نه، ځان داسې د دې خبرو نه مستغني ګڼي، بې پروايي ګڼي او دا اړو خپله ذمہ داری نه ګڼي. په کور کې به نافرمانی نه کیږي، د کور مشر سره اړو دا فکر نشته چې زما یو ذمہ داری ده چې د خپلو کشرانو ته امر بالمعروف وکم، نیکو تیر وغواړم، حکم او آرډر پہ وچلو، او دی گناہ نے منی کم چدا کم گناہ کی دوی مبتلا دی، دا وړو غزی موری نه ګړنی. زکا خو مونږه د لعنت سره مخامخ یو، زکا خو مونږه د تباہی سره مخامخ یو، زکا خو زمونږه معاشره د سپیروالی سره مخامخ ده. لکه وروسته به ان شاء الله د دې تذکرہ زو کم د الله په توفیق. دا کوم ایت چې ماولوسته د سورۃ آل عمران دی کہ اللہ رب العالمین فرمائی لی دی پیو سلسلو رمائیت کی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةً پتاسو کی دخام خواہ دا سی وڈل ہے، تاسو کی دا سی وڈل پکار دا چاوی بسکا یدعون الى الخیر، چا خیر تر تخلق لدعوت ورکی، خیر تخلق روبلی. و زبم يم زم د خیر خبره کوم، بل بو زم د خیر خبره کوم، بل وې زم سو کوج زر شر خبره کوم. یو دم چې سوچه د الله نه فرمانی ته دعوت ورکي او د خلکو نه جامی او باسي او د زنا او د بدکارۍ دعوت ورکي خلکو ته، یو ډرامه باز، یو بل بے حیا انسان، ام وې زر خیر کار کوم، بل غدا وې زر شر کار کوم. هر کس او دی وخت کې زمونږ د فرقې دی او مسلکونه دی او لوی لانجه په دې امت کې جوړه، هر فرقه وي زه د خیر کار کوم، څوک وي زه د شر کار کوم. نو دا به کومه پیمانه وي لومکو چې دا دعوت یې للخیر دی څه شی، بیا به مخکې لاړ شو یو قدم، دې ځای نه یو قدم مخکې تلل لا نه دي په کار. ما وتاره یو سړی دی او بازار ته داس یو کورزه راوړله چې تکه زیړه ده او رنګ یې د سرو په شانته دی. بل کس ته چې وښایي هغه وایي چې هلکه دا خو ماته هم سره زر ښکاري، خو دا به معلومای څوک چې دا سره زر دي او که نه دي، دا به کوم ځای له ځي، دا به د هغه زرګر خوا ته ځي چې هغه سره د دې کسوټي پرته ده.
هغه سره هغه آله ده چې په هغې باندې هغه معلوموي چې دا سونه ده او که نه د سونې په نوم یو بل شی دی، دوکه ده. هسې زیړ رنګ دی او پړق دی، د سترګو دوکه ده. دا خو به په کسوټۍ پته لګي، هسې خو پته نه لګي. نو موږ به څنګه معلومو چې یو وایي زه د خیر کار کوم، بل وایي زه د خیر کار کوم، یو سړی هم دا نه وایي چې زه د شر کار کوم. دا خبره به موږ ور وړاندې کو د خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث، چې دا الله نبی تاسو راته وایي چې دا د خیر کار څه ته وایي چې موږ هغې طرف ته دعوت ورکو. نو دا ما تاسو ته اوس خطبه ولوسته که نه، نبی علیه السلام به خطبة الحاجة لستلا، فديك النبي صلى الله عليه وسلم بيو جملة ويلا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، بل روايات كرازي بل قراءات وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. خبر ديك النبي عليه السلام کسوټۍ تم پیش کړو خبره پاکه شو چې خیر څه ته وایي. اوس زما استاد داوی ختم شو، اوس به دې ځای ته مخامخ کیږو دې حدیث ته چې نبی علیه السلام هر مسلک والی بنی چې او نبی علیه السلام دا خطبه به ویل او دا جمله به پکې ویله. چې موږ وکتل نبی علیه السلام قرآن ته خیر ویلو خپلې طریقې ته، بس معلومه شو چې خیر څه شی دی، قرآن او حدیث. خیر قرآن او حدیث، چې رچا دعوت قرآن او حدیث ته و دا د خیر دعوت دی او دا خیر طرف ته خلک رابولي. او چې رچا دعوت قرآن او حدیث ته نه و، ابی او دادا او فلانی فرمایلی او فلانی خوب لیدلی و فلانی صاحب به داسې کول او فلانی صاحب به داسې کول، پوه شه چې دا د خیر دعوت نه دی. دا نبی علیه السلام فرمایي فإن خیر الحدیث کتاب الله، د خیر نه ډکې خبرې هغه د الله په دې کتاب کې دي، په دې قرآن، یا ټول په ټوله خیر. او د خیر نه الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم، او که د خیر نه ډکه طریقه غواړي، لاره غواړي، نو هغه لاره زما استاد خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لاره ده. او هغه په کوم ځای کې ده؟ په احادیث صحیحه کې موجود ده. حل نه کړه په چا حل کړه؟ په خپل نبی حل کړه، د خپل نبی صلی الله علیه وسلم په حدیث هم خبره حل کړه چې خیر قرآن او حدیث ده. نو چې چا دعوت قرآن او حدیث ته داغه په درس کې، داغه په بیان کې، داغه په تقریر کې، داغه کما مقبره کې وعظ کوي، کفه نکاح کې وعظ کوي، په اسیو مجلس کې ناس ته وعظ کوي، او دې صرف قرآن او سنت بیانوي، پوه شه چې د دعوت د خیر دعوت. يدعون الى الخير، داسې یوه ډله په کار ده. هغه ډله نه ده په کار چې اکو بکو ولي لګېدي، او کله قرآن او حدیث یو بل سره ټکراوي، او کله چې کوم دی هغه نور قسمه هغه خبرې چې نه هغه الله په قرآن کې نازلې کړې او نه د نبی صلی الله علیه وسلم په صحیح حدیثو کې شته، هغې باندې د دین لیبل لګی نه، دعوت الی الخیر وکړئ. داسې ډله پکار ده.